ده ورو سؤال كده دي وباس خلق داوي وي بدي نوم كي دنا او باس خلق وتنا موي باس وتنوم وي وي بدي نوم كي دنا بدي دوغل كي جبينا چول دا فايده مني نو دا علاج بجائزي او كنا جواب دي مسئلي اغا دا دي چه باز دا باز طبيبانو دا تجربه دا وي او دي كي فايده ديره دا نكا چرت با كي فايده يي دا طب دا علم مطابق او داكتري وصول مطابق نو اس خبره ندا پا دي باني سڑه اخبر علاج كولش او دا خو مباح تا وچه مباح تا با مباح باني علاج كي بلکه فوخانی چی کم طبیبان تیر شوی دی لکه ابن سینا او کتاب دی القانون فی الطب ناغم پاک کتاب که دا خبر زکر کرده دی چه دا گبین چی سڑه پا نوم که دن وروا چه یو دا خوب نمخ که پا مالو چو باندی لگه ولی او با پا نوم که ولگه دی سڑه را فایده باز وسنی داکترانم دا خبره که وی دی که دا فایده دا چی دیست را بلد پیشر چی ری برابری خب باز پیرد کهی یعنی ما بخپل باز داکترانی دیری وی دا خبر اسی وهمی دا نو خلاصه داری چی خبر طول واپس کی گی چا تا طب تا او داکتری تا کچر تا داکتری اصولو که او پا طب که او پا حکمت که دا خبر ثابت شی چی آو دا دی فایدشتی بدن تا نو بیا پا دی من علاج کول مباحتی اس خبرانا خوچ یقینی خبره او کنی نو بیا پا هر خبری پسی مزی او هر خبر پسان تطبیق کوی ما دا بدنو نچی نن سبا گوری خراب شیوی دیو وجه دا دا چی کم منگا توٹکا کم نسخا پا فیسبوک پا یوٹیوب پا ٹک ٹاک پا واتساب کیوی نو اگر داریک تطبیق کوا یه رو یو کس دیگه وی چی دوم گرام پا پلانه شیر والی او دوم با پلانه شه روالی او دوم رو با پلانه روالی او دو پا بو که واج او سکه لکه در طور خلکو بدنون یوشان ندی اول خبر دادا در طور خلکو بیماری یوشان ندا بلی دا چی هر یو سڑی تر دوائی یوشان زورت ندی لکه عقل استعمال اول پا کار دی اکم روزو که چا کرونه را گلی هر یو سڑی ڈاکٹر شه و پختنو خود سلامکی بیخ ویسته سلامکی کتو آغا در طول خلکو تبایی کرده خیٹی خرابی کرده کلمه در خلکو خرابی کرده بیا ڈاکتران اور کرده چه لکه در تاستی چه ویلی چه سلامکی دی علاج دی بلکه پاکستان کے باز علاقو که نمیلاوی در شاٹ شیو دا یو کسی ویلی چه سلامکی دیر خشه دی خانو دا خو خیٹ روانی دا دی دا کرونا سر سکار دی سوی میده دا گئی سر بلی دا چی دا خو یخ شه دی نو دا دی دا کرونا دا علا سر سکار خواد چا بوی دا لوگی برا کائی دا گرم و بوتب برا کائی او چا بوی چی دا رو سار که با نیمبو و بیا با سر چی دا تڑمی و با دا با وروا چی او چا بوی دا بو که چا بار یو سڑه استاز او ڈاکٹر دی او طول بھی منگ پختانے لگے و عمل کرو بلکہ پختانے نا اکثر زمانگ دا ترپونو دا خلق چی عربو آغا ورزو کی چرت نا دیرن با یو کس خبرو کل نور دا قسم خبری باو کی نیشتی ہر سڑی لے پکار دا چی آغا خبرو کی چراکے و سر علمی او ہر سڑی دی بخفل فن کی خبر رکھے لیکن وزیلی گیا ما کہ دا قرآن و حدیث بارے کی خبر کم خو سی دا خوچه اوزی لگیاشم ده انجینیری خبری کوم چه را بیلڈنگ جوڑو رو ده پارا ده لازیم دی او ده ده پارا با دوم رستنی را خیجه و بنیاد بدی سی و پلانه بده ده زب ده بل پا فن که خبری کوم زب سب بیلڈنگ و دروم زب سب مسئله بیان کم او کچر ده انجینیر را شو پا دی ممبر مانی کی نولتا استو مسئله بیانی ده با هر سگرد ورد کی نو لگه گزارو که او ده هر چا خبر بندی عمل بکوی گوره دو یوشان مریضان ظاہرہ کے ڈاکٹر علاج شی دیو تو یوشان علاج لکی دے بلتا برشان لکی دیکھے چی ڈاکٹر دے بدن تو گورے دیو عمر کم دے دے بل عمر زیاد دا چی عمر زیاد تے دا تدیسی گورے لکر گواری چی راگے زور لک کمی دا چی عمر کم دے زوانی کی دے دے خیر دے کلک زور اور گولے یو خوری
ها دوانو ته یو شان ګولی وری کی دی یو ته یو ته د اورز یو خوري بل ته یو ته د اورز دوا خوري بدن بدن کې فرق دی منګه ها ګولی را سره پرته یعنی مثال کې ما ته ډاکټر ګولی وری کړه د مریض زخم اوس کې شو کو معمولی ټوخ کې جب ولا دغه ګولی ورکو چې ما سره ګوري پرتی هغه ټوخې لازم نه دی چې مریض زخم د لاسې بل دی چې کی دی شي دغه جسم د دې ګولې د خوراک طاقت نه لري جسمي کمزور یا جسم کې یو بیماری سړی ته لکه یو نیم سړی ته الرجی د بعضو ګولیانو نه په دې ډاکټران ښه پوهیږي نو دغه ګولې ډاکټران دغه خاص قسم خلکو ته نه لیکي چې هغوی ته د دې ګولې نه د دې دوای نه الرجی ده او دا دوای چې کولاو کې کنه چې پته نشي دا پاڼه به موږ پښتانه ګورو کنه خو چېرته دا پاڼه وګورئ لږه په دې پاڼې لاندې لیکلي مې وایي که چا ته د دې دې مسئلې الرجي او دا وتوي دا وتوي نو هغه دې دا ګولۍ نه استعمالوي او موږ ډبې روالو ډاری کړه ته تم وخوره ته تم وخوره ته تم وخوره ټولې ور واچو نو دغه شان ګوره نن سبا خو د سوشل میډیا دور دی هر سړی مولا دی هر سړی مجاهد دی هر سړی حکیم دی هر سړی ډاکټر دی هر سړی انجینیر دی هر سړی دایی دی او د هر سړی مینوال دی او د هر سړی پاڼه ده او د هر سړی غټې کیسې دي نو په داسې دور کې ډېر احتیاط پکار دی ډېر احتیاط چې ما خبره واورېده او بس سبا له مې دغه ګولۍ او دغه علاج راوړو شروع مې وکړو بلکې چې دکاني کړی ده دغه خو پرېږده دکان د حکیمان چې کوم دی زموږ په ملکونو کې د حکیمان هم ډېر صحیح حکیمان چې پوهه یې په علاج باندې دا ډېر لږ دي نو دکان یې کول او کړی بای کې دوی موی پرتی وروره هر قسم بیماری علاج او په ګارنټۍ سره ګوره کم سړی چې دا وي که ډاکټر دی او که حکیم دی چې زه په ګارنټۍ سره علاج کوم پوه شه دا سړی په غلطه روان دی څنګه شفا خو د الله په لاس کې داسې ووایه چې ها ما سره یو نسخه د علاج شتي او که چېرې الله وغوښته الله به دا مریض ښه کړي خو نه په ګارنټۍ سره او بعض پکې څه وایي او که ښه نه شو نو بیا چې څه جرمانه روانېږدي تا څه خبره شو که ښه نه شو وایي چې الله نه ښه کړي ته به یې څه ښه کړي بعض پکې عنوان ورکړي په ویډیو باندې د کینسر د بیماری اخرنی علاج راووتو او ټوټل پې وستا مخکې ورځې کې موږ کته ټوټل پې ستا 200 روپۍ لګي د کینسر علاج راووتو 100 روپۍ پې لګي 200 ته ورشي هسپتالونو ته کومه کومه ټیکنالوژي راووته او چې الله وغواړي ډېر په مشکله علاج د کینسر وشي او دی یار په 200 روپۍ علاج ایجاد کړی دی اوس هر سړی به ورماتي 200 روپۍ خو وي لږ شی دی که نه خو دله به څومره کسان 200 روپۍ ورکوي دې ته ګوري موږ ته ظاهره کې دا ښکاري 200 روپۍ څه دي لږي دي خو دله به څومره کسان 200 ورکوي بیا د دوی چې وخوري دې به اثرات څه نو دې باب کې ډېر احتیاط پکار دی ډېر احتیاط بل دا ټوټکې راوتي د بدن د کمولو لپاره د بدن د کمولو لپاره سهار په نهاره ده او ماښام په نهاره ده او دا او سړي هغه جسم ښه تبه برباد کړي د هر فن خپل علما دي خپل خلق دي د هغوی نه تپوس پکار دی او هغوی ته واپسي پکار دی نو که چېرته بالفرض دا خبره ثابته شي چې ګبین په نوم کې ولګي د دې فایده ده نو څه نو مباح علاج دی هېڅ خبره نه ده خو که چېرته یقیني دلایلو سره ثابت نه وي دا خبره نو بیا په اسې خو زعبلاتو پسې شاته تګ دا نه دی پکار